Или когда Гуль Рахману не хапанаски. Или что-то пусть укам. Ирададжи, да запакаш макашки дячули, мочи узаха укам, куда укам, чизу укам узу. Или ка? Или да хапа хапа и Гуль Рахману. Мрада ди джунна ми дажла мурши. Лами хвари за плярна, зау бата. Да джунна стала мурши, вели усала плярна убаси. Вышнам бейну, по вехту ки ми спин рау хату. Да хуту ди. Прея хабари мала, касам ди я стерги ми пази спини шоу, кей ра ля ну. سشي دل نکی وادو نو مت وای چی ویکی دل کنا هغه ته خو زویم داجی مله وادو کنا وب کم دل بچی کنا اول خزان له وکم کنا نو نو خا داجی ته په دوی ماده سه کې ته خو یو کړی ری کنا نو ولي په دوی ام کې ګناه ده سو داجی ته په دوی ماده سه کې ته خو سیم مروالې دي عمر می والې دي بچی غزړه کو ملازوان دی کنا کاش چې بیبی می ژوندې وي او سمې واده کړو او تا بیبی ژوندې وي کې دي چې ما ته د دې ماده بیا نه ودی ته و دې په کې لا وې دا ځوانې ما دې ته زو دایجی چې شربت دې ټوخي در کوم هغه دا وای دا خوري رسنګینه مسله ده د کور نم سړې نه شي راوته هغه ولي هغه زکه چی دا بچرته کې جی سي مړلې ساري اذان له پدی باندې ښه کرا ځا او نور خو سي مونږه وعده نه کوي راځي زم نه نه کوم تیار کړې نه سارا وعده دې مونږه وې زم نه کوي دا چې الله دې تبو فرمات اوس ته وایې چې څو کما وعده ولا وکا کنا دا غره ډیماندو نه خبرې چې هغه څنګه جنې غواړي مونږ څنګه جنې غواړي هغه داسي دا جی لکه ته دا پورې مال واده نه گئی درسو ستا واده نه شي او کنه بچی سو وکونو دا جی وک کنه چې مونږ ته لار صفاشي نو بچی څنګه وکم چې ماته غو زما ته بیت جنې ملوشي کنه هغه څنګه هغه دسې له سوال له سوکالي او شپاله سمې مکړی یا خو خولي خېشته جنې یا او بل دا چې د مالدار کورنۍ خو می کنه یقین من نه راځي دا واده وشي دا جی مونږ نیمې زار کړی یو وستو گویا دا چې جنی غو څوک د وزیر اعظم ظلم نه ور کوي او هو تپی کرم کو دا زما کړ دی د چې دو ازا حال دوست کارو کوم مبارک شه دایجی ولی به چې پټرول در نه شو سو نه دا لی ستا د بار می دا واده جنی را وسته دا نو ولې زما ډیماندو نه بالکل ستا د ډیماندو مطابق دی بچی بیا خو صحیح ده بیا خو راځه دا دې څه وروکا مولانا سے پروم جی لکا خود وڑی کنا سدا شرمول کے دے کتے کی نا خدا یا پاک زما تو کہ بوتم دا راڑم دا شا گوپی تم دی لارن دا جی ہاں السلام علیکم وعلیکم السلام اواز کو دے دے گئے تے تے پکلا بچو رکھے تے ہاں نثار سنگ چلو کو پروگرام روان دے کنا ودرے گا اس کو ایلے کمرے طرح دل ایلے کنا نثار تا تو ہم کنا سنگ چلی مسورے کا کنا لکس بو کو سکن زما چن گلے مخ کو دے داتا او کا او کنا نور تبر رہا نہیں کہ یہ کو پڑا لے کمزور ہے اما کنا نثار پروگرام جاری رہا کہ نہیں جاری رہا یار پروگرام کدھر جا رہے ہیں پروگرام توڑ گیا ژړه مو چې زم چې جون نه زو باسه نشته دا یار نو خو تا باسه زم کش مکش کې دی جوړې مده جی دی زم د عبد الرحمن کا کنه لارا داجی بابا لکه داجی ته دا واده دراغه نشته بالکل ست ډیمانډونو مطابق شیخ او چې بیا سي دی مانا بیت نه بیا پروگرام تو کی درځای